السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. سمو ہمراندے جی جی دا خود ڈنگ مرس پر بس جی زمو کو نا خدای خدمت گان سابقہ ناظم ویلج کونسل سے کم خا عبدالسلام خان اور هغه په تاون سره دی او هغه خرج کړی د الګران پورو یون کونسل د پاره ټیک ټاک ریمه سلورم اورز د تاسو مګری غړی او د مرګر سر دی کوم گجی د خپل د یون کونسل نه د ګول جبین اور تر د کانچو د دې پورې خو نو دا لا کده یو ټول کور کا کور په کور او په درته وای د دې لپاره څه خاص کیمیکل استعمالي کې کسې حساب بالکل خاص تغری او سپریډ بدر یو پونه لا ډیر مزیدارو لکه بیګا ټول خلکو د غو کو چې په منګل کې پارام سره شپږه عام ماشي مارانو دسی دا نور زن تصر بولی وجلی دی یار جی دا خو وست دریم سلورا مورز دا دی دا نظیم سیب نمرا تلک والے جی نظیم عبدالسلام خان دازاری عبدالسلام خان عبدالسلام ٹھیک سو جی اور داتا سو سارنا تقریباً سو روزے بدا مہم سٹارٹی انشاءاللہ سبا بہم سٹارٹی سبا بہم سٹارٹی دا علاقہ با تقریباً کور شی کور شی دا دونہ سر ویدی را پار بورا دا بس انشاءاللہ چلا کمو روک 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 کوشش شکو دا غرور ٹھول دی دین دا ٹھول دا رسی سائی دا ٹھیک سو جی ٹھیک سو جی منانا دیر میرا بانی داتا سو گورے دا وقت دا مرگیر لگیا ری دی خبر دا چی منگا دا ناظم سب وینا مانے دلتا کی دا مہم شروع کردے او اللہ تعالی دی دل نورم دا غور کی وسور کی چھتی دا سلسلہ برقرار وساتی ولی دا ڈینگی دلاسا تقریباً 252 مریضان دا وقت پراتی دی او مزید نور پائی کی لگا ویلکی دی چھتی اضافہ کی دی شی دا ڈیر دا ستانہ خبر را چھتی دا دونہ مہم روان کرے دے او لگیا دی اگر خپل سٹرگل یا کئی نسمنگا نور ناظمانو تا نور دا علاقے مشرانو تا ہم دا درخواست دے چاگی بخپل علاقے کے دا سی خدمہ مہمون ہو کی او دا دے خطرناک مرون دا جی کم دے خلق بچ شی جی.